سلامونه ستړي مشئ. د کورنیو چارو وزارت د وزیر اکبر خان مینې سردار محمد داود خان روغتون سره نږدې د نننیو دوه پرلپسې چاودنو پخلی کړی. عیني شاهدان وایي چې له چاودنو وروسته بریدګر د روغتون ودانۍ ته دننه شوي او جګړه یې پیل کړې. د لومړنیو معلوماتو له مخې په دغه چاودنه کې 15 کسان وژل شوي او تر 40 نور ټپیان دي. تر اوسه د پیښې مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې نه دی منلی. نن د وزیرانو شورا په ناسته کې د حکومت رئیس الوزرا پریکړه کړې چې پاسپورټونه د په پخوانیو کاغذي پیژنپاڼو هم ورکړل شي. نوموړي ویلي چې د سره به د پاسپورټونو برخه کې ستونزې هوارې او خلکو ته به اسانتیاوې برابرې شي. د تیر حکومت لومړي مرستیال امرالله صالح له محمد اشرف غني غوښتي چې د زلمي خلیلزاد او نورو امریکایي چارواکو سره پټې خبرې بربنډې کړي. خوست ولایت کې د اسلامي امارت مسؤلین وایي چې د تیر نظام ګڼ شمېر پوځي پرسونل یې بیرته دندو ته وربللي او پاتې کسان به یې هم جذب کړي. خوست لیوا کې د تیر حکومت د مخابرې برخې یو کارمند هم رسنیو ته ویلي چې خپله پخوانۍ دنده یې پیل کړې او مرکز سره یې د مخابرې اړیکې اوس ټینګې کړي دي.